سلامونه زما نوم سنا اجاز دی او دا نننه ویډیو ذکر را جوړوم چې د پښتون ژغورنه غورځنګ د 12 اگست چې کوم جلسه را په سوابه کې دا غي د پاره هر هغه پښتون هر هغه پښتنه رو بلم او دا خاص ورته وکم چې د پښتون ژغورنه غورځنګ چې دا د پښتنو چې کله مونږ وايي پښتنو د هر پښتني هر پښتون د حق وختره ده او د دې لپاره په کار ده چې موږ ټول په یو ځای ودریږو او دا اواز دومره زورور کړو چې د ریاست هر ادارې ته د ریاست هر ګوټ ته دا اواز ورسي او دا یقیني کړو چې زمونږ را روان کول یو ډېر پرامنه یو ډېر سوله ییز ژوند تیر کړي. مننه.